په دې یو وړوکي سیټینګ سره زه چې اوس کله خپل موبایل چارج ته کېدم نو دارنګه ښکلی انیمیشن پرې راځي، ډېر یو ښکلی لوک ورکوي. هر سړی دا تپوس کوي دا سیټینګ تا په خپل موبایل کې څنګه کړی دی. او د دې طریقه کار بالکل اسان دی. زه درته ښیم خو د هغې نه مخکې تاسو دا پیج فالو کوئ او دا ویډیو ځان سره سیو کوئ چې مخکې په کار راشي. د دې د کولو لپاره به سمپل پلی سټور ته لاړ شئ. تاسو به دلته په دې سرچ بټن باندې کلیک کوئ. په دې ځای کې به تاسو ولیکئ بیټکس چارجینګ فوټو. څنګه چې زه لیکم دغه شان به تاسو ولیکئ چې څنګه تاسو بیټکس چارجینګ فوټو ولیکئ. په دې سرچ بټن باندې به کلیک کوئ. دلته تاسو لیدلی شئ دا یو چې کوم ایپ دی بیټکس چارجینګ فوټو. د دې د نوم او لوګو تاسو یاد ساتئ. دا یو ایپ په تاسو خپل موبایل کې انسټال کړئ. چې کله مې انسټال کړو دا به تاسو اوپن کړئ. اوس دلته تاسو په دې ویو آل انیمیشن باندې کلیک کړئ. نو په دې ځای کې تاسو ته بېشماره ښکلي انیمیشنز میلاویږي. کوم یو چې تاسو زړه غواړي تاسو پې اپلای کولی شئ. هماغه شانتې تاسو بیا خپل موبایل چارج ته ږدئ هغه شانتې لوک په ورکوئ. خو که تاسو غواړئ چې خپل تصویر ولګوئ په ګول سرکل کې یعنې خپل تصویر په چارجینګ انیمیشن کې ولګوئ نو دلته تاسو ته اپشن میلاویږي چارجینګ فوټو انیمیشن. سمپل په دې باندې تاسو کلیک کوئ. په دې ځای کې تاسو دوه قسمه خپل تصویر لګولی شئ. ورټیکلي هم لګولی شئ او سرکل کې هم لګولی شئ. که په سرکل کې لګول غواړئ سمپل په دې سرکل باندې کلیک کوئ. اوپن ګیلري باندې کلیک کوئ. بیا تاسو په دې البمز باندې کلیک کوئ او په دې ځای کې سمپل تاسو خپل تصویر ته اپلوډ کوئ. په دې یس نشان باندې کلیک کوئ. نو تاسو لیدلی شئ په دې اپلای بټن باندې کلیک کوئ. اوس ما ته وایي ته خپل موبایل چارج ته ولګوه همهغه شانتې لوک په ستا موبایل ورکوي. ګورئ ملګرو څنګه چې ما خپل موبایل چارج ته کېښودو نو تاسو لیدلی شئ زما په موبایل باندې یو سرکل انیمیشن راغلی چې په هغې کې زما تصویر شو کېږي یو ښکلی لوک ورکوي او ما ته بیټري پرسنټیج هم ښایي هر څه ما ته شو کوي. نو اوس د ځان سره د پلی سټور دا بیټکس ایپ ډاونلوډ کړئ او دا چارجینګ انیمیشن سیټ کړئ. انشاءالله ستاسو به ډېر زیات خوښ راځي. که ویډیو خوښ راغلی خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ.